تول ما يان تسلام دا د موسی او ګل پانی لو کا پانی بند کړو دا اوس کم دینو په خپل خوشاله باندې په دې چې لیکي به دا منزوره ده اما ته منزوره خبره تر خو نشته اما ته ته خپل خوشاله چې لیکي دا خبره تر خو نشته هیڅ سم نشته خبره یان شي د تر باندې ګر خو نشته کولی کنه صحیح ده دې کپڑا واچو کپڑے به واچو دا دې نو کپڑا واچو دې څه خبره ا دې چام څه خبره اترې نو اپریدایدا دې سره خبره کول شي یا نویدایدا کني دین ټول هغه ته زمونږ چې کم دین مور جې د ګورشتارې ته خپل خبره اتره وکي میان ما بیا تاړې ټول ما یو څه سنت وو دا زماته رات نه دا زماته باندې ورو دومره کړیو بیا نه جوړې کی صحیح ده مبارک دا زماته دا وسه وکي